ملګرو دغه نوی نظم د پلار په حواله باندې تاسو ټول پښتون ولس ته په پښتنه مینه باندې ډالۍ. د نظم عنوان دی د پلار د مرګ نه پس. نن هغه ځای ته مې په چغو چغو بیا وژړل، ډېره موده پس مې په قبر د یو چا وژړل. یو مې زړه تش کو بل مې ښې ډېرې ګیلې وکړې، ځان ته په خپله مې پلار جانه ستا قیسې وکړې. څه زنګېدلی دي د قبر خوانه کور ته راغلم، زما په تمه باندې ناست دی هغه مور ته راغلم. څه زنګېدلی دي د قبر خوانه کور ته راغلم، زما په تمه باندې ناست دی هغه مور ته راغلم. هسې ظاهره مې په خوله باندې خندا پرته وه، حال پټومه خو په سترګو مې ژړا پرته وه. مور مې شکي شوه رانې زر زر تپوسونه کول، څه په ناشنا اندازې بل قسمه سوالونه کول. مور مې شکي شوه رانې زر زر تپوسونه کول، څه په ناشنا اندازې بل قسمه سوالونه کول. شا به زر ووایه تا په ځان دا څه نخرې کړي دي، سترګې دې ولې دومره سرې دي، تا نشې کړي دي که نه ته بیا د خپل بابا قبر ته تلی وې نن، ولې خفه یې ته ما څومره ګرځولی وې نن. خیر که جوړ کړی دی د خان په شان ته ځان نه دی، خیر که لباس دی د ملګرو سره یو شان نه دی. د اختر ورځ و مور مې هم رانه ګیلې کولې، ترونو مې هم راته پلار جانه ستا قیسې کولې. د چا لباس د چا خندا د چا سینګار شومه زه، هغه متل دی چې هوښیار شومه خو خوار شومه زه. اوس مور ته نه وایم چې هغه و یادا مې نشته، قسم دی ترونو ته اوس نه ویم چې دادا مې نشته. د چا لباس د چا خندا د چا سینګار شومه زه، هغه متل دی چې هوښیار شومه خو خوار شومه زه. اوس مور ته نه وایم چې هغه و یادا مې نشته، قسم دی ترونو ته اوس نه ویم چې دادا مې نشته. نن مې قسم وکړو د ځانه مې کړ هیر داجي، ځکه د مور اوښکو مجبوره کړمه ډېر داجي. اوس مې یادېږي خو ظاهره ځان خوشحاله ساتم، وجود مزدور په خوله خندا پلاره یو چاله ساتم. تا پسې مړ نه شوم داجي ما زندګي تېره کړه، دیان په زړه باندې دا غاټه مجبوري تېره کړه، دیان په زړه باندې دا غاټه مجبوري تېره کړه. په یو څه به زړه ښه کې ما مرورله، بې مجبوره سړی نه ځي د چا ورله. که اویا زره درهم لګي جانانه، ځان رسومه د خپل کلي مازدیګرله. که اویا زره درهم لګي جانانه، ځان رسومه د خپل کلي مازدیګرله. خانه ستا د کشر زوینه چې په زول وې، ما هغه جامې ایښودې دي اخترله. خانه ستا د کشر زوینه چې په زول وې، ما هغه جامې ایښودې دي اخترله. زنکدن کې به د چا سترګو ته ګوري، مرګې مه راولې خدایه مسافرله. زنکدن کې به د چا سترګو ته ګوري، مرګې مه راولې خدایه مسافرله. ما دیان به تاسو ډېر زر لیونی کوي، دواړه خویندې جوړه مه راځئ ګودرله، دواړه خویندې جوړه مه راځئ ګودرله. دا دعا وکه د چا د خولې خیرې وي، راته جوړې د کمرو نه هیرې وي. څوک به څه یاد کړي د جنو تور خالونه، څوک به څه یاد کړي د جنو تور خالونه، چې د جنو ځینې سرو وینو کې سرې وي. د دې ښار تصویر مې ځکه ډېر بدرنګ و، په دې ښار کې دروغجنې آینې وي. د دې ښار تصویر مې ځکه ډېر بدرنګ و، د دې ښار کې دروغجنې آینې وي. ښکاري داسې چې د خان د مشر زوی وي، په اختر کې مې جامې ځکه اوږدې وي. ښکاري داسې چې د خان د مشر زوی وي، په اختر کې مې جامې ځکه اوږدې وي. دیان څه چې دا خدای خوشحاله نه کړه، د دې خلکو د خدای نه هم ګیلې وي. دیان څه چې دا خدای خوشحاله نه کړه، د دې خلکو د خدای نه هم ګیلې وي. بس یې که وړه